لا دابا خذ هذا من زوج تاكلا وي بخفوكي من بعيد إذا لا تدجانان ستارا خود لا تدنكر كيه فقال لار كينا كنت سري بي كنا ندا سشيزو فقال لار كينا ايو خبر من طول ووري غورا ديتا سخرا و ديتا فاختم بنظر مو غورا داستا مور بلار دي سبابا تخواخي او دا بسخري جسنگا كري آغشان ميري بي سنه نا آغشان تي كارما و نيري بما ويام نجا كم اندازا ما دا مور بلار پشان تي دي آغيتا دي خدا نرسي ما پیاړو بوتل نه ده غیا ساده یا ده پتره وندنی ته پخپل ور روان شوی پکلار کینه کوتا سودا جنگ جګړه کوي کنه نو دا خدای یو پښتو چې پوو پښتو کوم ستا سودا جنگ جګړه ختم نشي ها هم لا ته چې کوم صدر کوم چې غران سره کوټه می پلان وروړه ها خیر خیر و ته مخه کنه تیرې و ته مخه کنه زات کنه زات به پیګم دلې هم یار وردا دا او دا دا سر په نو ملکان دی دینه بجنه کیم خي اسی گوخر لاله خبره ده تکوم دا خور ده گلانش ته زمون ده رور ده غټ دله دی پیاو بلکو ده ده خلی تا و تبه کو طول مره په خیر ته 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 پوسه دواړه خوش شه یومن چومن گوخر خپکی گمو دو زامن دی چې مور او پلار ناشتی او ځان سبه خځه کټه اغه کار دی اسی ویم خپکی گمو خبره پیدا دا کم دې زمونږ خپل پټی غ جوار دی او هغه به وړکی او بابا نن کم جوار وټه په هغه ډېر پخې دی نی نی دا مانی نورې خو والا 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 یو خبر مې وره یو میرا بانیو کې کم اس کم دا ما شومان چې تاسو دا مدرسې ته بوتلې وې کنه نن به دې تاسو سره دا کړته بونه نه کوله او تاسو غلطي کړې دي الا وستې حق خبره وکړه ته خلې نه دي زار شمروره د به ولد پلو گاډي ورکړه او ویلې پولې خرڅو او چوارې خرڅو نه زما دادا څه به کولې نه ما ویلې ویل تاسو به هم نه وای دا ته تد لاڅ نو بس هغه نه خاصې مې ورکوډې جوړ شوې زانه ترې بدې ښکاری خو زه الله ری پتا سوره هم کی او زه ورزم کوړ نه یو خبر کوم کنه وې ستا ته تعلیم کړی پیمانه کا ته وګوره د منګی شنه خو سره دی دا قال دی کنه بلنه کنه چې بدل ما له پیغور نه کو دا ما ته وګورې چې واغشت زبسته تاسو ته ځان نه نور کې زما زسې مال والله په چرمونو مو چرموټو ته پینی جامې نه نه بس زه خیر زه زلاله به خبره جنګ کنه دا دې په چالکه خورور چې خور دې قلم درله الته پویا کا دلته خبره نه لای بیګم څه زه پیګم ها نور ځګل مکه زه ان شاء الله دا جوار به مې درکړی خدای ز سقر لور کوم لیوانیم کنم ماتی تا پوسم مونکو چا ناوی چنگا دا بی بی کاتی کنه که دا مشکان پلار را تا وقتی تیلپون کرده وی مونگا تا خبری لدردو کنه ناغوی را روان دی پیتوی چه خبر بای تاسو زی بیو دو خبری کم دیسه تاسو زی باش دی شنابا چه چل کرده شتاری بیو کینه کینه کده کینه بلا غوی ما تایارا آوه دا دیری مارکونده گواری دی خواهی اخ توخ پا کنون نمانم خواه بازا تا مشکانو را بازا خواه زی بازا زی بازا زی بازا زی بازا زی بازا نغری گالی تا چیم آوزی پا مخم خواه ودی کتا جوڑا جوڑا گرزی لکد کوترو جوڑا جوڑا یا بی جوڑی نمگڑی خواه پا کی گم یا خبر تا کوم آوی امیر خودی ارسی از گو خواه پشان جیو وکی ویغا سنگا څنګه ور یوخه خاندان کې خزه خوکړه بلاری خوشاله یو داسې خزه ده په چپ په خولو بلاله ولا چې یوسي دا چې واده ما ده کو خوده قبر ځای کې نو ما پښې خو خاندي
دومنا دونا جبه و پسیلی خوب را سبو ویم ویم دادا غاقونه مچی ویم غاقونه مچی چا داغون کارون استاری ویم چی کلی تا با تماشی والا را للکا نا نوازانا باری مخ کرا دوانا کلو لالا سلام علیکم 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 ارکل را غری غار لا بل لا ورت شابا لا فسر بوخ دوا ناس تبي دا سنگ تي ٹک ٹاکي سين الگ ور پورا ٹیم نه آڑے ها او کرا پورا سنگ ہے ناس دي گل بلو دم خبر شو ما دي خور سره دي رو سره بيو دو خبر مو کما او شي زلا ان شاء الله وار تخي بالکل ٹک ٹاک شکر دي اگلو مي سنگ را خوشاله ده قسم خوشاله ده خوشاله بری مخیم برخ کرده ده و تا گوره تا کرده خود دخته نه خوشاله خوره خوشاله بنی دومره خلق کتاب تا نگوری سومره چیز مازوی ده ده مخ تا گوری ناقا با خوشاله ده خدای ده قسم خوشاله ده آمین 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 نسکر چی و تا گوری کن استاد اگه مخ تا نجی کم نده اگه گوری ده که سپاتی ده تو تا گوره سپاکه پاتی ده یا خوره زه یو خبرې راغلم دې لا لا تعالی تاسو شریک چې دا خبره زرو کا بیا تم دې په واغې دا څه کارو که زه ته چپ شدان مشرانو خبرې دي او که تاسو خو خزي ده نه ته پاسه زه باغوي سره خبرو کوم دا خبره غیر مشرک په خپل خو دي پاسه دا خبره ست کور دې پاسه دې پاسه کار کرا کو شهران کو شهران ټول دې پاسه پاسه ست دې خیر دې څه خبره ده وی کنه څه خبره یا خوري خورانو لوی قصه دې جوړه کړه مسلمانانو خو زری وته وکړه یز دې ته چپ شدا ست په لخ کړ دا خبره ته پاسه زه دې سره خپل خبر کوم مشران ته جو پاره را کو شهران کو شهران پټه ټول پاسه زه بیا دې راځي نه تم کوټې نه نه خیر دا وی لور دا چې دې مخکې خبرو کوم چې دا خبره چرته ور خدای ما سره کنه یو کس عمره خاصه نه شته د پندانه قصه دې ته جوړ کړ خو وې کڅ خبره ده دا څه کار دی خو تاسو هغه لور کونډا شوی را کنه آه خدا دا په هغه کې راغلی مې هم کزما دي زوی لمرا کړ نو زمنګ بکور کې څوک پیدا شي چې ډوډۍ براله پخې پويزا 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 کلی ګوله خو یې جوا خلی خلی جما خبره ته پری د چړیا پاتا ور خو ډانګي چټ تکا جنې به ورته لاس نکی او چا چوکي مو کې چټ تکا بیا ځه تاسو چې ما کار راتل نو ما ډانګي چټ تکولو نارو راته چې خبره نه ده دا غیب چی دی کور دی یو پیرړ سورې شوه دی نو هغه وی چې بیا د چ نشم نو زما زوی خو راځګړو نه خو سم دم سره بی بی خبرې پکې ما کاو بس چې بیا ساتي او هغه هم ساتي کاکا مبارک نشای ما در کړی دا ته دوی در کین نه ها په چې څه کار دی دا ما کور دی ځان نه په ملک نه جوړه راته اوس نه کور مشره زه ما خاله چې نه پاندا خو ما ته نورم ګرمه کم په دې کور ها ما کپو کو نه ته مشره شوي ا دا مشره پدې چې خور دې لاله ته خبره پرې نه چي جام کاکا دا سکارو کو ورشه نکاح خوان راولا اوم نن چې کوم دا خبره پرې زه ختمه کړم ورځه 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 نه پکلار څه وکړه خبره پځ کوما وای چړیا دا سکاري چې موږ به جنین ته پوسو کو ها کو دا اغيرو نه نه ته پوسو کنه بیا به وسکو تا کرامل تا نه کې خو چې کوم شرمې دې خپکی ګمرورا دا دې بو زمون زما اغه یو خوګاوا کوم څه په موږ خو په شوي دا دا را جوړ خپکی دا موري په تغلا کې وا دې د خپل خیسا لالو او به د خپل خیسا لالو دې په جاګه به خو دم اه به وتا کور یاني دا زما د کور خبر دې
خبرته تاسو چې پاتره تا چاو کوڅه کار نه ما څنګه کار دې ورته وګوره سپلیم دې د پښان چولې پاره دې کوڅه کې راوړو چې دا دې چلې وایا دا دې کار دې کنه او راځه لوري لوري کینا لوري کینا سکه کټمل پیسان دې چې څه تره کما دا کټمل ولې راغښتې دې وایا دا دې سوي لې لوري ها ما دا خبره کوله کنه چې زما دا زوی دې ته خاصم کونډا واړ بچی دې دې ټول مبر دې پلار دې مور غاړه کې پرته لور زارو لونه خو دې سم دې تکړه دې اې زما خو دې ما در کړې دې تکړه دې ما پرې بس خورې بس پرې دا نو دا سم دې تکړه دې پتا بلو به کړې نو زما وی چې دا بچی بری او کور بری بیا خو دې دا خبره اوج ولا قسم دې داخله جو مطلب دې دار دې خپل زوی لا يم تا غواړي ستا قبول نه کنه دا ام یې کا کاجی ام زما قبول دې ام زما خو دې کور کې عمر پدار دی یاندا سر خو بم سپک شي کنه یو سیټ ته خو به کینم کنه او یو شپګو بچی دی دا ما سره بوله هغه مکه با زما غزویر غړیر تکړی سر دی نس پکیږي سر دی سپین شو پر سپین سر براټه بیا تم ناشته بس پس وس الله را وستی دا لوري الله دی خوشاله کا ما خورلو بچ ته بچو دا ذکر دی کنه ته خیری چې پدې کا خو نه ونی چې دا نه کا وترو چې خبره خط پښه او ما څه پکې ګټې کم ښه ته به چې دا دې دلې ونه کا چې لې ونه چې په قلاله کې د خور واده دې دې چې ستا خو نه دې کې ګټې نو هم خې نه دې دا هم خې نه دې دا دې طرفې دې کوستا ته دا دا اکثر خري سره خبرې کوم مسائلات باندې خبرې کوم کنه خو دې ټیم کې شک کې چې دا زما روډ دې نه تو تا وګورا نو ته زمانه سی واده لې خبرې ډېر مخدمه کاکا سره کارو کا چې روانې تواله نکاح خوانه او نکاح وټاله ولا جنې بوزه خدای خبره ده چې دې خاونه مړ دي همغه ځکه مې دا لغه پټنګ لون کو ساده کا زمام ما څه خبره خو نه نه زما په دې کې بس مال کم شي بس خوشاله کا زه خوشاله کا ته جن خلې تر غټې کا کنه یو پلی چې خو نه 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 کړې وې کنه زه ته خې په روانې توار نه نکاح تل خورې ها زه بیا زه زه د سعودي عرب هغه اصلي کجور ا بارورم تاسو بیگه ماشه زلوري انا ما نه خدي خوکی ما خدي ما تاسو مبارک تاسو مبارک او دې نه غری غلی ته غم بوزا په شرم کې په خدي دا ما دې نه ته مو کې ولا له ګو شرم میګا شرم میګا هم تاسو له شرم پکار دې ته په کټ کې غډي کې شرم دله پکار ما خو خو خې دې زکه غډي دا ما نو خې تو چت کا دا مې زکه شرم عامله تو پونه هو ما نه پټا دا په شرم سدي مسکانو دینه په میاش کې درې سنور ودونه جوړیږي یا مسکانو کپڑے مپلي راغونډه کې چلته غړي ګوزو شابه غلشه غلشه یی جنې خلورانه مخ وزوا غنی خیره بدرته وکم بچې مې غر کېږي غنی بیا مې درته کولی ځان ته دوا وکړه چروز دې خشیه کله په تانو قبل تاثیرونو کې دې شپې او بیا دې زمواره له بنجاری درځي توبا دا پورترا واستي دا لوبي شروع شوي دغه ما کور خود سي ول کم لاس تا غوا څوک په خالونه پیدا دي بل چا ور کول نو در اے شرکه پیټه کدو فخر برسری څنګه خي خیر دی څنګه خوشاله خوشاله را رواني د خیر سره خبره مې توله شو کنه واده مې دی واده دا سه ویل کم ځای کی اولاوی کم ځای کی دلته نيز دی جنه دا کم ځای دا وای مدل ته نيز دی غاون کې موږ پکې خور نه دا ور کړی دا غو یو جنه کونډه شی و بس ما غیره ده کای مړه ثواب دی پکې دا کونډو سره نکاح کول هغه دوه درې بچی چې دغه خونه یاري اومخه اومخه قبول مې دا پوي شولې قبول مې دا دومره باندې په کور آباد یې وروره زید پلار مې ورلېګلې د خبره مبره سټ ان شاء الله سر بس دا واده ورسته خبره باندې زه ته وردا دوه خبره دې دوه ته کوم زه کار درې ټکم زه ته وردا او زه تاسو له بندوبست کوم ها خزا په ایمان کړی انا وکړه والما خوړلې دي او کې بیرانه ته زه ګورم فاغر خلاصي ګونن کنه او په واره واره سردايو کمو او سره تما سره په اتفاق باندې وسخه د بلې نه سم پلس او کنه داخله کوه باندې راځي کنه دا یو مردار بوزي دې ته کنه دې بلې مور چلے مال راځي دا خو کوم د لورو سيو ځای شوی دا نو ځکه جغ مضبوط ته پړې وتا خو کې چو ځان پسې راکا وخت وخت سره خبر کړه چې کنه به وخت نه دې دې د خپل خپل واره ګوري دا په یو ځل باندې رسنه کیږي او څنګه تاسو سم اقصرف معنا ښه
نکاح خوان برا اور دینے خورا والے واہ واہ نکاح خوان برا سنگرازی وال پکی منگو خورل دا جگولا
شرم چوزا منگو او شرمیدو منگا وال منگو خلل او نکاب دینا پی بلتلی سنگا با پیران نکاب بلتلی خیر خودی چپ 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 مطلب میداری چوز پیتاسو وینه او داغون کلی بیمو وینی رازا لکا اورگا